سكون من المجات مجبرو السلام عليكم يا ستاس توقور ما ستاسي مالداريتا ستاسو بختوتا ستاسو غيرتا ستاسو روريتا فاتك سلامكم تبا دمرا بدحالكي چارتا دي ملگرو دمرا بدحالكي تبراني دا اسمان سر خبری کئی بیروزگاری دا کارخانی طول بندی دی دا پینشن مدد کسی حالات پی نورم پا دی ملکی گیس نشتا بجلی نشتا گرانی دا یو ار یو سیز دا سیده چه او اغی که صرف او صرف غریب پکی چکلی کی گی خدا اغی باوجودم تاسو که غیرت تی تاسو که ایمان دی او تاسو دا ظلم خلاب بیام را پورتا کی گئی نو آغا دا دیس پر آنا که چه ظالم و مظلوم بدوارا دودخ تا دی نو کم از کم منگ زان دا دودخ نبچکو بی خدای تا منگ دودخ تا مبوده منگ خوبا دی ٹیم کم دا منگ ملگری دا منگ مشران بی وسا دی خو بیام دا ظلم خلاب جدجید کئی زکا چه ظالم و مظلوم بدوارا دودخ تا دی نو ظالم خو ظالم دی خو آغا مظلوم چه کم مظلوم دا ظلم خلاب دے رو دینا نو ابم وطرا دو دخت دی نو کم از کم دا چارتا دی ملگرو کم از کم دا شیخو گرچل مدی چی پا دی وقت کم او دا طولو تا خواست چی لار شی چی بای کچری تاسو پا کورنو کی ناسی تاسو پا اجرو کی ناسی میرا بانیو کل دا کم خبر چی منگ دا کم ٹیم نشورو کلی دا بای کم از کم جدو جید دا موست چی بای جدو جید خو خپل کو کل نلم تاسو خاک سریت سر انشاءاللہ یای او آغا مرگرو تم که خبر حل نشوا نو زما پا خیال بیا زان لے ونے کی دل پکار دی دا دغا چالو کار خانو ملگرو تم وایو بیا چی بای گوردہ با یو تاریخ لکلے شی که رو نو تای نو دا دی کوم او دا مزدورم گنانگار یای او دا خدابم گنانگار یای چی بای دا آغا خلکو چی کم خلک زمنگ استازانو بای آغا خلق نن راوتی دی ای دا طول ملک دا مزدورانو دا پارا دا چار سدی مزدوران دا چار سدی شوگر مل و پی پر مل مزدوران دا طول ملک دا مزدورانو دا پارا با دای جدو جید کولو او نن بای خاموشی دا ولی نو پا دی وجه تاو سیم چه ملگرو اپرین دی پتاسو باندی او مسلیم زمون جایز مسلی دی چه تاریخ شوه ننم سار شرات لما تا پوست نو کو تاریخ به انشاءاللہ دی امدی جنورے کی بلگی خو دغا ججانو صاحبانو تا خواست کو چی اے صاحبانو تاسو خودیر حق کو جائز پی سنی کوئی او تاسو پا دی عدالت کی زنگ پا مخ کی تاسو ویلی دی چیر دا 5250 روپے انتیائی کمی دی پا دی خود دی اگا دویم نکی گی نو تاسو پا خپلا بیلی دی او دا یو بیائی دا اداری اگا سمرم غلاغانی چی دی اگا سبوتولم تاو سر پا دالت کی پراتی دی پا غیم پوئی نو دا دخپل فن دا دخپل پیسی او دے پا کی 5250 روپے لی او دا نوکر چکم دے دا اداری والی دا ستاسو نوکران دی تاسو دا اگای پینشن تاو گو رئی دا اگای تنخواہ تاو گو رئی اے پا دی ملک سا الٹا شان کانون چلی گی الٹا کانون دے که پخدای دی باور کی گی دا 10,000 نا پا دی ملک کم پینشن نشتا او کیسم پا عدالت کی سو کالا اوشو چی جی کیس چلی گی او دا انصاف والا خلکو تاو گو را منگ ای پسیس دا خبر نکو منگ وال دا انصاف خلکو انصافو کئی دا سپریم کورٹ جج سے بھائی دا دا کم کال نا دا کیس چلی گی تا غٹی غٹی پی سلیو کی دا آغا خواری کا دا آغا مزدور چی کم دا گرانے دا لیتا پریشان دے کم دا بیمارے دا لیتا پریشان دے زما دا ملگری چی سار دا کور نلات لے دا چاپ کور کی وہ بیماری وا دا چاپ بچے بیمارو دا چاپ دا اولو مسلوا او دا گیس او دا بجلی مسئلہ خود درورا گیس لیشتا بجلی نیشتا نور اسم کیسا خرابا دا نو بھائی دا ٹول خبری دی نو دا انصاف والا خلقو توائیو چیپ جسٹیپ تا دیر خسڑے دا ججال دیر خلق دی خو کلو نوشو چی دا کیس تا سر روان دی
تاله د دې چل نه لردي ته چې کور ته لاړ شو د شکنه جج صاحب ستا بچی دغلته څنګه دي ته خپلو بچو ته وګوره د محنت کش بچو ته م وګوره چې بای ستا کمې مدې او چرچې دي تا ته سهولتونه دي منګ هم د دې ملک وفاداري او که په حساب کتاب شوه نو بیا را سره کېنه حساب د دې ملک د ازادۍ دپاره د دې ملک د قربانۍ دپاره زه دا وایم په فخر دا خبره کوم چې د ستاسو غونتې ملګري او مزدوران ستاسو نیکیانو ستاسو داداګانو د دې ملک دپاره ملک ته دا پته ده چې زنګ پلار نیکه د دې ملک دپاره قرباني کړې ده نو بیا خو چې چا قرباني کړې ده نن په دې ملک کې داسې حل دی نن په ملک کې کارخانې بندېږي تپوس یې نشته په کارخانو کې د مزدورانو بقایجات های کورٹ فیصله کړې ده او نه ملاویږي دا انصاف دی افسوس دا دی انصاف دې ته وایي بھائی ته د انصاف په ځای ناست یې او دغه خلک راونیسه دغه غلي راونیسه من خو همیشه لپاره که وزیر اعظم یو که صدر یې خو صرف ستاسو قسمتونه ښه دي زنګ قسمت چېرته ښه نه شو ستاسو په خدای باور وکړئ ملګرو من د ځان صفتونه نه کوم خو په دې خفه شو چې ټول ژوند به دلته یو ځای تېر کړو ملګرو سره په دې خفه شو خدایه زنګ قسمت ولې نه کېږي دا دریو څلور میاشتو خبره ده ملګرو زنګ قسمت خو خدای ښه کوي خو موږ چې اوس په زد یو موږ چې اوس په یو زد اخیستي یو چې نه موږ مزدوران یو دا دریو څلورو میاشتو خبره تاسو په خدای باور وکړئ یو سړی راغی و راسره دفتر کې کېناستو چې رویا د ډېرو ورځو نه دوره زه ستا تپوس کوم د مالک سره م خبره روانه ده خو چې یو دوه کروړه دله درکړم صرف ته په چپ پاتې شو نو څنګه دې خو بیا زما ده ته چا سپت کړی شراب نو زنګ قسمت خو زنګ قسمت خو بهیې نن هم ښه دی نن به د دوه کروړه وایم خو خدایه پاکه ماله دغه وس م راکړې ځکه چې مرګ حق دی او د هغې حساب کتاب ډېر ګران دی اوس وایم چې خدایه سپریم کورٹ جج صاحب هم ستاسو په حق کې فیصله کوي نن چې کوم وزیر اعظم دی د انصاف چې د تاریخ انصاف وزیر اعظم دی دی به هم انصاف کوي ستاسو د علاقې دا کوم مشران چې دي یو پیرا وته په کلکه ورشئ چې بھائی ګوره ایم پی اے یو ډېر لوی معزز مشر یې خلک ووټ ورکوي ایم این اے ډېر ښکلې مشر یې د علاقې مشر یې ورشئ چې بھائی د دې کارخانو سال دی د دې ماشین درې لاړې ولې څه چل دی بھائی دا بیا وپېژنئ ځکه که نه راځي نو بیا یې موږ هم څه کوو ملګرو زنګ هم ډېر لوی خدای پاک دی خدایه شته موږ خو وایو چې داسې واغسې خو زنګ دومره لوی رب دی چې په ایمان د ته یم تاسو وګورئ تاسو دا ګورئ نه د دې ملک نه زیاتې پیسې دغه یو څو کسانو سره دي او نن یې خدای پاک په ټوله دنیا کې شرمئ داسې پیسې ستاسو داسې پیسې به دلته خوښ کړو یې خوښوو خدایه داسې پیسې موږ له مراکې چریم مراکې خدایه پاکه ته بادشاه او موږ له حق لالې راکې نو تاسو د خپل حق دپاره راوتي د خپل جاهد حق دپاره په کارخانه کې څه پیسې دي څه بقایجات دي ستاسو حق دی او د دغه بختور ځای کې دغه هایکورټ کې دغه بختور چې فیصله کړې ده به یې هایکورټ او سپریم کورټ چې فیصله وکړي بھیا گئی خدنگ منگ وہ تم عزت وائی منگ وہ تل انصاف پر ہے مشران وائی کہ بھائی تاؤ زنگ مشرانی نو بیا ولی دا عمل در بیا خدا خل پولی سی کر چی کم دی مزدوران لخ پل بکای جات او پیسی نو ور کئی دی خو اون سی چی بھائی نو دا خبر درونو چی تاسو گور وار مختا کو زم کلا کلا ری دی بیا خپش پنو خار کی پروگرامو لته ملک د غرالو خو ما وی خدای پای د چار فدی به رفیان ملګری عمر او دلته چې ما چا ته ویلي کم اس کم پدی خوشاله چې ما چا ته ویلي نو هغه پروګرام دا راغله نو مې بیا خپکیږي ولی هو د هغه چا لوکر خانو والا ملګرو نه ملګری گیلوا چې بای کم اس کم لکه زمند د فدریشن مرګری دی پی ټی سی من سره د پدربونو مزدوران دی شمګي مل من سره دی چرات سیمنٹ 50 من سره دی پیروسن لباړي دا موږ سره دی او چالو کارخانه دي نو ما ملګرو ته یو میټینګ راوړی کم اس کم چې هغه کې خود خپل لا بڑاس پکې و واسو چې بای تاسو په کم تال ځانګي کمن دا دغه کوچ بای
خدای شتنا باندې خلک ولويږي خپل سيتونه د نهیر شو منګه سوی خو د مزدورانو په سر یو بای منګه خو کلداری کو خو بسل ته په کورونو کلو کې یو کنه ودرو خو د دې مزدورانو په سر کې منګه سوی نو خدای چې منګه کوم عزت هم راکړي دان د دې مهنت کښو په وجه ډېر ښه ډېر دا د من مطالبه ده چې بای د پینشن مسله په اخر کې ده او د سپریم کورټ جج صاحب ته دا خواست دی چې سپریم کورټ جج صاحب ډېرې ښې فیصلې دي وکړي خو مهرباني وکړه چې دا یو فیصله د دې مزدورانو د پینشن مسله ده پخپله دې ویلي دي چې بای د یو مزدور برابر تنخواه نو نن کم از کم د انسکیل ورکر تنخواه 15,000 ده نو کم از کم یار دا پینشن په 15,000 روپیا که مهرباني بای موږ به درته دعاګانې کوو دا بوډاګان دي څه رانه ډېر مشران چې موږ کوم خپل ملګري د جدوجهد د قربانو ملګري ګوره څه رانه لاړه مړه شوه موږ هم دغه یو حقه لار ده نو جج صاحب د سپریم کورټ جج صاحب دغه حقه لار ده او ته به هم ځې خو دا به یو تاریخ پاتې شي چې دا خلک به درته دعاګانې کوو دکسې د ملک وزیر اعظم صاحب ته م وایو چې بای تم په یو شان او شوکت راغلی په یو اواد راغلی نو کم از کم ته د لاندې نه اوس وګوره چې بای دا ولې ظلم کېږي نو ستارټ د دې دی نه والا چې د دې خلکو پینشن سیوا کا د دې تنخواګانې سیوا کا د دې د بندو کارخانو هغه یو دوه خبرې درې کړي دي هغه وایي زه به کورونه غریبانانو له جوړوم نو موږ ورته دا وایو چې بای ستارټ والا که نه ګوره پنجاب د کم وخت نه څو کاله مخکې پنجاب لیبر قانوني مالکانه حقوق ورکړه سن ورکه بلوچستان ورکه او زن پښتونخوا وزیر اعظم تیر شوي پیرټ کې اعلان کړی و کار هم پرې شروع شوی و او چې زن د پښتونخوا کوټرې مزدوران ویل تر اوسه پورې په کار ده چې نو عمران خان ته وایي چې صاحب ته سټارټ والا او دا خپل نمایندګان دې دلته راوغواړه او د دې مزدورانو دا تنظیمونه او دا ملګري چې بای سټارټ د دې نه وکړه چې بای د لیبر کارونه څومره دي دا ما مزدورانو له مالکانه حقوق ورکړه او د روزګار خبره ده نو مهرباني وکړه دا بند ستا مطالبه پوره کېږي چې بای د دې بندو کارخانو په ځمکه باندې بلا کارخانې ولګو خلک به په روزګار شي نو دا سلا ده له څوک درکوي او که نه درکوي نو خواست دا دی چې دغه مشرانو ته دا اطلاع وکړي چې مهرباني وکړي وزیر اعظم صاحب هم وایي نو بیا ورته دا خبره ورسوي چې دا مالکانه حقوق هم ورکړه بند کارخانې د کارخانو لوی لوی ځمکې دي کله ته یو یو کارخانه په هغې بلا کارخانې لګي نو زما په خیال په دغې به کم از کم د هغه دا مطالبه او د هغه هغه د مخ هغه سره به نور هم سیوا شي او دعاګانې به م ورته خلک کوي